نن مونږه چپټر نمبر 2 وایو په سی پلس پلس کې. دې نه مخکې مونږ اولنی چپټر چې کوم دی کور کړی دی د ډي آی ټي سټوډنټ لپاره او نور هم د بي سی ایس سټوډنټو لپاره. دا ډېر زیات فایده ورکوي. سمپل پروګرامینګ دی، سمپل ماډیفاین کړی پښتو کې KPK والا لپاره دی. نیکسټ ټوټوریل به زه انشاءالله اردو او انګلیش کې اپلوډ کوم. نو دا سیریز چې کوم دی صرف دا کم زموږ سره لکه بیګنر لیول کم سټوډنټان چې کوم دي د هغوی دپاره زه دا پروګرامینګ کوم. نو دې کې مونږ اورنی کم ټاپک چې دی هغه زموږ سټیټمنټ دی او زموږ اف سټیټمنټ سمپلي که چېرې ستا کنډیشن ټرو وي نو ستا سټیټمنټ به ایګزیکیوټ کېږي. اوس زموږ سره لاګین فارم دی. لاګین فارم چې کوم دی هغې کې یو ته یوزر نیم بل پاسورډ وي. که چېرې زه په دې کې یوزر نیم ولیکم او پاسورډ ولیکم نو زما سره کنډیشن څه شو، زموږ سره ټرو شو. دا به څه شي، زموږ سره به لاګین شي. که چېرې لاګین به شي ځکه چې زموږ سره سټیټمنټ ایګزیکیوټ شو نو تا ته به یو انټرفیس شو شي. اوس اف سټیټمنټ لاګین چې کوم دی دا په اف سټیټمنټ باندې لکه دا جوړیږي سمپلي. نو که چېرې ستا لاګین فارم کې ته یوزر نیم ولیکې پاسورډ غلط ولیکې ستا سټیټمنټ به څه کېږي، هغه به سمپلي هغه باندې ایګزیکیوټ کېږي، رن کېږي. معنی تا ته به وایي چې فارګیټ پاسورډ، تا ته به یو ایرر شو کوي چې پاسورډ چې کوم دی دا رانګ دی. تا ته به څه سټیټمنټ شو کوي اوورال. دا سمپلي تاسو لورو تورو چې کوم دی لکه لږ ایډوانس لیول ته بوځي. نو زه سمپل په دې باندې یو سمپل پروګرام کوم او د دې کوم سینټیکس چې دی هغه صرف اف دی او بریکټس دي او کرلی بریسز دي. دا زموږ سره اف سټیټمنټ سره دي زموږ سره او لکه سینټیکس دی. نو زه اوس زما اف بورلینډ ته ځم، زه اورال کوډینګ په بورلینډ کې کوم. زه به څه ولیکم، زه به فري پروسینګ ډایرکټري ولیکم. بیا ما مین فنکشن ولیکو. په مین فنکشن کې به همیشه لپاره زما سټیټمنټ وي. زه لیکم چې انټیجر ای لیکم، فار ایگزامپل 90 لیکم. زه به اوس اچوم، زه به کنډیشن اچوم. زه وایم چې اف از ایکول ټو د څه برابر دی، 90 برابر دی. کنډیشن کې ما ولیکل چې ای زموږ سره 90 برابر دی. ته چې دا لاندې کوم سټیټمنټ لیکې دا به څه شي، ځکه چې 90 پاسورډ چې کوم دی ستا 90 برابر دی. دا کوم 90 پاسورډ ورکړی فار ایگزامپل ستا سټیټمنټ به څه شي، دا به ایګزیکیوټ شي سمپل طریقې چې تاسو ته هلو هاو آر یو. ستا سټیټمنټ به څه شي، دا به ایګزیکیوټ شي ځکه چې تا کنډیشن چې کوم دی تا ته ټرو ولیکو سمپلي. دا زه اوس رن کوم. دا ماته څه شو، ماته رن شو سمپلي ځکه چې زما پاسورډ څه و، زما پاسورډ فار ایگزامپل لا ټیکو. که چېرې ستا د ایکسپریشن مطابق ستا کنډیشن تا ټرو ولیکو ستا سټیټمنټ به څه کېږي، ایګزیکیوټ کېږي. ته اوس دلته 91 ولیکه ځکه چې ستا پاسورډ فار ایگزامپل زه پاسورډ ایگزامپل ورکوم. دا تاسو ولیکو دا تا غلط ولیکو. ستا سټیټمنټ به څه کېږي، دا به نه رن کېږي، صرف MT به شو کېږي، بیا به څه کېږي، هایډ کېږي به. زه اوس بل ایگزامپل لیکم. دلته ما 90 ولیکو او زه وایم چې انټیجر ته زه بل ویلیو ساین کوم از ایکول ټو 40 شو او دا بل زموږ څه شو 50 شو کمه شوه. او اف انټیجر ته زه بل ویریبل ساین کوم. دې ته زه لیکم چې a پلس b زموږ سره برابر دی د 19. الریډي په سی کې صفر و د a څه برابر دی، د 50 برابر دی او b د څه برابر دی، د 40 برابر دی. او دلته زه څه ولیکم، c ولیکم. a 40 پلس 50 از ایکول ټو 90. سټیټمنټ زموږ څه شو، زموږ ټرو شو ځکه چې سټیټمنټ به تا ته څه کېږي، ایګزیکیوټ کېږي به. ولیدو که نه ځکه چې دا برابر دی. دا سمپل د دې خبره دا ده که چېرې تا کنډیشن چې کوم دی اکارډینګ ټو د ایکسپریشن ولیکو او تا ټرو ولیکو نو ستا سټیټمنټ به څه کېږي، ایګزیکیوټ کېږي به. که نه ادروایز دا به څه کېږي، دا به اګنور کېږي. دا زموږ سمپلي د اف سټیټ